بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اول حصې 133 نمبر سبق دی او درس نمبر دی الدرس الحادي والثلاثون 31 نمبر درس دی. 31 یو دیرشم نمبر درس شروع دی. دینه مخکې درسونه کې مونږه د فعل مضارع باس کړو، اوس په مونږه الفعل الماضي د فعل ماضي باس پکاو. المذکر المفرد یعنی واحد مذکر کې به د فعل ماضي کې به د واحد مذکر باس کو. فعل ماضي تیر شوي وخت کې د واحد د یو مذکر سړي د یو سړي باس پکو. دینه پس به بیا ان شاء الله د فعل ماضي مؤنث مفرد باس پکو. نو يسأل الاستاذ، يسأل معنا لا تپوس کوي، تپوس کوي، کړي نه دی اوس کوي، تپوس کوي. الاستاذ استاذ خالدن د خالد نه، استاد خالد نه تپوس کوي. يسأل الاستاذ، يسأل الاستاذ استاذ تپوس کوي خالدن د خالد نه. يسأل الاستاذ خالدن استاذ د خالد نه تپوس کوي. ماذا فعلت، ماذا فعلت، فعلت معنا را تا وکړو، تا وکړو. ماذا س فعلت تا وکړه، الان اوس تا اوس څه وکړل. فعلت تا وکړو او فعلتو ما وکړو. نو دا فعل ماضي ده، تیر شوی وخت پکې. فعلت د واحد مذکر حاضر صيغه ده، واحد مذکر حاضر د یو مذکر د یو سړي دپاره خو چې موجود وي درته، هغه ته وایي تا څه وکړه، تا اوسه پورې څه وکړه. ماذا فعلت الان، تا اوس څه وکړه. ماذا فعلت الان، یا داسې وایي ماذا فعلت الان، تا اوس څه وکړه. ماذا فعلت تا څه وکړه الان اوس. ماذا فعلت تا څه وکړه الان اوس. نو اوس تا څه وکړه. ماذا فعلت الان اوس تا څه وکړه. فيقول خالد، خالد وایي. فيقول دا يقول خالد، دا يقول دا فعل مضارع صيغه ده. فيقول خالد، نو خالد وایي، خالد وایي. فيقول خالد، نو خالد وایي اخذت، اخذت ما واخسته، ما را واخسته یا ما ونیوله. الرسالة اخذت رسالة ما خط ونیولو، ما خط واغستو. والدي د خپل پلار. اخذتو دا د واحد متکلم صيغه ده او د فعل ماضي، د فعل ماضي واحد متکلم صيغه ده. اخذتو ما واغستو، اخذتو ما واغستو. رسالة خط، والدي د خپل پلار، ما د خپل پلار خط واغستو، ما د خپل پلار خط واغستو. وفتحت، فتحت معنا ده ما کولاو کړو، ما کولاو کړه. الظرف لفافه، وفتحت الظرف او ما لفافه کولاو کړه. دا فتحت چې دا د واحد متکلم صيغه ده. فتحت معنا ده ما کولاو کړه، ما کولاو کړه. نو دا ماضي ده، ماضي ده، تیر شوی وخت دی، تیر شوی وخت. وفتحت الظرف او ما لفافه کولاو کړه. وقرأت او ما اولوستو، ما اوویلو. الرسالة خط، وقرأت الرسالة او ما خط اوویلو، او ما خط اویلو. وقرأت ما اویلو. قرأت د واحد متکلم صيغه ده او فعل ماضي، فعل ماضي واحد متکلم، فعل ماضي واحد متکلم. وقرأت او ما اویلو. الرسالة خط، وقرأت الرسالة او ما خط اویلو. ثم اخذت، ثم معنا ده بیا، بیا. ثم چې کوم ځای کې مخې له درځي د دې معنا به وي بیا. ثم بیا. اخذت ما واغستو، اخذت بیا د واحد متکلم فعل ماضي صيغه ده، فعل ماضي واحد متکلم صيغه. اخذت فعل ماضي واحد متکلم صيغه. ثم اخذت بیا ما واغستو. القلم قلم والورقه او کاغذ، بیا ما کاغذ او قلم را واغستو، بیا ما قلم او کاغذ را واغستو. وكتبت او ما الیکو، بیا د واحد فعل ماضي واحد متکلم صيغه ده. وكتبت الجواب او ما جواب لیکو. وكتبت او ما ولیکلو. الجواب جواب. كتبت ما ولیکلو. الرسالة خط الى والدي خپل پلار ته. كتبت الرسالة ما خط ولیکلو الى والدي خپل پلار ته، خپل پلار ته مې خط ولیکلو. كتبت الرسالة الى والدي ما خپل پلار ته خط ولیکلو. كتبت الرسالة ما خط ولیکلو الى والدي خپل پلار ته. ثم وضعت، ثم بیا وضعت ما واچولو، ما واچولو. الرسالة خط في الظرف لفافه کې، بیا ما لفافه کې خط واچولو. ثم وضعت الرسالة في الظرف، ثم وضعت الرسالة في الظرف، بیا ما لفافه کې خط واچولو. ثم وضعت بیا ما واچولو. الرسالة خط في الظرف لفافه کې.
واغلقت دا بیا د واحد متکلم فعل ماضی صيغه ده. دا وضعتم د فعل ماضی واحد متکلم صيغه ده. واغلقت او ما بند کړو الظرف لفافه او ما لفافه بند کړه. واغلقت دا واحد متکلم صيغه ده. واغلقت او ما بند کړه الظرف لفافه. وكتبت او ما ولیکل. وكتبت بیا د واحد متکلم صيغه ده. وكتبت او ما ولیکل علیه په هغې باندې هغې باندې څه لفافت مراد دی. وكتبت علیه العنوان او ما په هغې پته ولیکله. وكتبت او ما ولیکل علیه هغې باندې العنوان پته. وكتبت عليه العنوان او ما په هغې پته ولیکله یعنی په دې لفافه باندې مې پته ولیکله. ثم بیا وضعت ما واچولو هو دغه لفافه بیا ما دا لفافه واچوله. ثم وضعته بیا ما دا لفافه واچوله بیا ما هغه واچوله. ثم وضعته بیا ما هغه واچوله فی صندوق البرید د خطونو بکسه کې یا لیټر بکس کې. ٹھیک شو جی. نو دا خو زمونږ یو باس پوره شو. اوس ډېر وخته یو استاز د خپل شاګرد نه تپوسونه کوي. دا واړه ماړه مې لیکلي دي خو ځان به پرې د پوهېدو کوشش کوو. نو استاز ته تپوس کوي وایي ماذا فعلت یا خالد ماذا فعلت تا څه وکړه. فعلت دا د واحد متکلم دا د واحد د فعل ماضی واحد مذکر حاضر صيغه ده. واحد مذکر حاضر خدا کار په تیر شوي وخت کې کړی دی. ماذا فعلت تا څه وکړه یا خالد. خالد مخې ته ناست دی او زه ته تپوس کوم ماذا فعلت یا خالد. خالد تا څه وکړه. یا ماذا فعلت یا بکر. بکر تا څه وکړه. یا ماذا فعلت یا حامد. حامد تا څه وکړه. یا ماذا فعلت یا محمود. محمود تا څه وکړه. نو هغه جواب وکړي وایي اخذتو. ګورئ دا فعلت معنی ده تا وکړه او اخذتو معنی ده ما وکړه. یعنی فعلت تا وکړو فعلتو ما وکړو. ٹھیک شو جی. ګورئ د تا باندې چې زبر وي نو دا د حاضر دپاره یعنی دا کار تا کړی او چې کله ګورئ داسې وي فعلتو نو د دې فعلتو معنی ده ما وکړو او فعلت معنی ده تا وکړه. چې په تا زبر وي د دې معنی ده تا وکړه او چې په تا پیش وي نو د دې معنی ده چې ما وکړه. نو فعلتو ما وکړه او فعلت تا وکړه. ٹھیک شو. فعلتو ما وکړو او فعلت تا وکړو. ٹھیک شو جی. نو استاد ورته وایي ماذا فعلت یا خالد. خالد تا څه وکړه. هغه ورته وایي اخذتو ما واخیسته. رسالته خط والدي د خپل پلار. ما د خپل پلار خط واخیستو. اخذتو رسالته والدي. ما د خپل پلار خط واخیستو. بیا ورته اوس استاد وایي هل قرأت آیا تا ولوستو. آیا تا وویلو الرسالته خط. آیا تا خط وویلو. هغه ورته وایي نعم او جی قرأت الرسالة. ګوره دا قرأت دا د فعل ماضي واحد مذکر حاضر صيغه ده او قرأت دا د فعل ماضي واحد متکلم صيغه ده. چې زه وایم دا کار ما وکړو نو زه به وایم چې زه وایم ما وویلو نو زه به وایم قرأت او چې وایم تا وویلو قرأت تا وویلو قرأت ما وویلو قرأت تا وویلو قرأت ما وویلو. كتبت تا ولیکو كتبت ما ولیکو. دغه شانتې وضعت تا واچولو او وضعت ما واچولو. ٹھیک شو. یا دغه شانتې اخذت تا واخیستو او اخذتو ما واخیستو. نو هل قرأت الرساله. آیا تا خط وویلو. هغه ورته نعم او جی قرأت ما وویلو الرساله خط. ما خط وویلو. بیا ورته استاد وایي کیف والدک ستا پلار څنګه دی. ستا پلار څنګه وو. کیف والدک ستا پلار څنګه وو. هغه ورته هو بخیر هغه ښه دی. هو بخیر هغه په خیریت سره دی. هو بخیر هغه ښه دی. ویدعو او هغه دعا کوي لی ماته.
ويدعو لي او ما ته دعا کوي هو بخیر ويدعو لي هو بخیر ويدعو لي هغه ښه دی او ما ته دعا کوي هغه ښه دی او ما دپاره دعاګو دی ما ته دعاګانې کوي. اوس ورته بیا استاذ وایي هل كتبت الجواب هل كتبت آیا تا ولیکلو الجواب جواب آیا تا جواب ولیکلو د دغې خط جواب د پلار ته واپس ولیکلو نو هغه ورته وایي نعم او جي كتبتو ما ولیکلو الجواب جواب كتبت الجواب ما جواب ولیکو. بیا ته استاذ تپوس کوي هل كتبت السلام آیا تا سلام ولیکلو هل كتبت آیا تا ولیکلو السلام سلام شاګرد ورته وایي نعم او جي كتبتو ما ولیکلو السلام سلام كتبت السلام ما سلام ولیکلو. بیا ورته استاذ وایي هل كتبت آیا تا ولیکلو العنوان پته تا پته ولیکله هغه ته خپله پته ولیکله نعم هغه ورته وایي او جي كتبتو ما ولیکله العنوان پته ما پته ولیکله. بیا ورته استاذ ته تپوس کوي وایي این معنا چرته وضعت تا واچولو الظرف لفافه تا لفافه چرته واچوله تا لفافه چرته وغورځوله یا تا لفافه چرته واچوله أين وضعت الظرف تا لفافه چرته واچوله أين وضعت الظرف تا لفافه چرته واچوله نو هغه ورته وایي وضعت ما واچوله هو هغه یعنی دغه لفافه یادوي وضعته ما هغه واچولو فی صندوق البرید په لیټر بکس کې یعنی د خطونو بکسه کې نو ما هغه د خطونو بکسه کې واچولو وضعته فی صندوق البرید ما هغه د خطونو بکسه کې واچولو یا ما هغه په لیټر بکس کې واچولو ما هغه لیټر بکس کې واچولو. نو دا د سوالونه او جوابونه مو شو او دې اړخته یو څو جملې راکړې وي نو په دې کې د واحد متکلم او د واحد حاضر مذکر د فعل ماضی دواړه صيغې وي فعل ماضی واحد مذکر حاضر فعل ماضی واحد مذکر حاضر یعنی مخې ته یو مذکر ناست دی یو سړی ناست دی او د هغه په تیر وخت کې یو کار کړی دی نو د هغه صيغې استعمال شوي او یو واحد متکلم فعل ماضی په تیر شوي وخت کې چې ما یو کار کړی وي نو زه به هغه ذکر کوم چې تا یو کار کړی وي په تیر شوي وخت کې نو تا ته واحد مذکر حاضر وایي او د تیر شوي وخت ته فعل ماضی وایي نو په ماضي کې چې تا څه کار کړی دی نو هغې دپاره یو صیغه استعمالیږي او په ماضي کې چې ما یو کار کړی دی زه واحد متکلم یم نو ما هغه الفاظ ذکر کړي دي نو چې کله په آخري حرف باندې تا وي که نه په تا باندې زبر وي تا باندې زبر وي نو پوه شه چې دا د ستا دپاره یعنی د واحد مذکر دپاره دی حاضر واحد مذکر حاضر او فعل ماضي او چې کله په تا باندې پیش وي نو هغه د واحد د فعل ماضي واحد متکلم صیغه ده زما دپاره به وي ټیک شوه لکه اوس ما تاسو ته ووایي فعلت معنا ده دا د واحد متکلم فعل ماضي صیغه فعلت واحد متکلم فعل ماضي صیغه او فعلت واحد مذکر حاضر فعل ماضي صیغه ده فعلت فعل ماضی واحد مذکر حاضر ٹھیک شو او فعلت فعل ماضی واحد متکلم صیغه ده نو دا دوه صیغې د دې په دې سبق کې ډیر زیات مشق وشو نو دا زمونږ د نن ورځې درسو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام.